دے 1578. وعن ابی هریرة رضی اللہ تعالی عنہ قال سیدنا ابو هریرہ رضی اللہ عنہ فرمائی قال رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائلی دی اثنتان فی الناس ہما بهم کفر. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی دو سیزونه خلقو کې داسې دي چې هغه د دې د کفر باعث دی، سړی کفر ته رسوي. الطعن فی النسب، یو په نسب کې ټوک لګول، په نسب کې ټوک لګول سړی کفر ته رسوي. او النیاحة علی المیت، په مړي باندې ویر کول، دا دوه کارونه سړی کفر ته رسوي. په نسب کې ټوک لګول او په مړي باندې نوحه کول، دا سړی کفر ته رسوي. اول خو د کفر مطلب وی څوک چې دا حرام کارونه حلال ګڼي نو هغه کافر کیږي. او که چېرته د بشري کمزورۍ په وجه ترې نه وشي، په نسب باندې د چا ټوک ولګوي، یې په مړي باندې ویر کړی، د ژبې جړای کړي وي، د لاسونو جړای کړي وي، نو کافر خو نشو، ګناهګار ضرور دی. په نسب کې طعن او ټوک لګول څه مطلب دی چې دومره غټه ګناه ورته وویله چې سړی کفر ته رسوي، یعنې کافر کیږي بي. وایي د دې مطلب دا دی چې یو کس ته د سپکاوي او د توهین په طور باندې دا وویلی شي چې ستا پلار خو فلانی کار کوي، ستا پلار خو فلانی کار کوي، یا ستا مور خو داسې ده هغسې ده، نو دې ته ویلی کېږي پیغور، تانه. یا داسې څوک چاله تانه ورکړي چې زه مړه ته خو دوبیان یې تاسو، ته خو لوهاري، ته خو موچي وغیره، دا په نسب کې طعن لګول دي. او دا داسې ګناه ده چې سړی کفر ته جوختی، کافر کیږي بي والعیاذ بالله. او النیاحة علی المیت، په مړي باندې ویر کول، چې د چا څوک وفات شي او بیا خپل مخ سر وهي، ګریوان شلی، چغې وهي، نو دا هم کفر د سړی رسوي. د زمانه جاهلیت کې دا د کفارو کارونه وو. الله پاک دې موږ او تاسو وساتي. ګورئ پرون هم حدیث کې ویلو د مسلمان په مسلمان باندې کم کم شیزونه حرام دي، مال، جان او عزت. یعنی یو مسلمان به د بل مسلمان مال په ناجایزه نه وایي، په ناحقه، داغه خون به نه کوي په ناحقه، او داغه بېعزتي او توهین به نه کوي په ناحقه. د حضرت امام مالک رحمه الله دور په مدینه طیبه کې یو زنانه وفات شوې وه، ژوندو زنانه وله غسل ورکولو، جنازې ته تیاروله، کفن ته تیاروله. دې دوران کې د دې ژوندۍ ښځې د دې مړې ښځې د پتون سره د لاس ونښتو، لیو شو ورسره، قدرتي د الفین هم زیات سخت لیو شو ورپورې پرېږدي، ډېر زورونه کوي خو لاس ترې نه دا ژوندۍ ښځه نشي راخلاصولی. دا اوکش بوکش شروع دی، دې کې ټایم ډېر ولګېدو. سړي کوڅې له راله چې جنازه راکړئ چې اوچته کړو، او جنازه لا نه ده تیاره، مړي ته لا کفن هم نه دی اچولی شوی، غسل هم لا پوره شوی نه دی. بار سړي جنازګاه کې راجمع دي هدیره کې، ټایم وشو، څه منټونه پرې د پاسه شوه، وخت ډېر ولګېدو. د کور سړي غوسه شوه، ښځو ته یې ویل چې دا څه کیسه ده،
یو مشر زنانا یو پوی سړی ته وویل چې سړیه داسې کیسه پیښه شوې ده، تاسو د جنازې غم کوئ او د دې ژوندې ښځې لاس هغه مړې ښځې پتون سره نښتی دی. داسې قصه چې کله پیښه شي نو بیا خلک علماو ته رجوع کوي، د قرآن او د حدیثو پوهانو طرف ته خلک راګرځي. خلک لاړ امام مالک رحمه الله پس هم حیران شو. خو د عالمان چې دي له الله تعالی پوهه ورکړي ښه دا په دې ځمکه د خدای پاک نایبان دي. د خدای پاک نایبان دا مطلب چې د خلکو ته په ځمکه کله څه مشکل پیښ شي نو د دې په ذریعه سره به الله پاک حل کوي. امام مالک رحمه الله شاګردانو سره را روان شوی راځي. هغه کور ته راله چې کوم کور کې مړی دی. امام مالک رحمه الله فرمایل چې تاسو لږ پرده وکئ، دغه ځای کې پرده را ځوړنده کړئ، زه د پردې نه دې خوا د دغې ژوندۍ زنانه نه یو پوښتنه کوم. پرده وکړلی شوه. امام مالک رحمه الله رالو هغه ژوندۍ ښځې ته وی لورې رښتیا وایه، تا چې کله دې مړې زنانه له غسل ورکولو نو خولې نه دې څه ټکی وتی دی. علماء له الله پاک ډېر فراست ورکړي، علم غیب الله سره دی او فراست او پویا دا بیل شی دی. دا الله پاک مؤمنانو له ورکړی دی، علماء له بیا ډېر ورکړی دی. د حالاتو واقعاتو نه ورته اندازه کیږي چې دا وایي تا دغه ټیم کې د خولې نه څه ټکی ویستی دی. اول خو دا منکره شوه، نانا صاحب ما څه ویلي دي، لکه مونږ او تاسو چې وایي مونږ څه ویلي دي، مونږ خو سم نه دي ویلي، مونږ څه پرېښي دي په وینا کې، رښتیا ووایي مونږ څه پرېښي دي. تاسو نه پوښتنه کوم مونږ څه پرېښي دي په وینا کې. د حد نه به وراوړېدلي وي چې کوم ټکی د وینا نه دی هغه به مونږ نه اوري. نه ما څه ویلي دي، ما خو څه نه دي ویلي، لورې تا به څه ویلي چې پوه شه چې هلته خو مې لاس یې نښتی دی ګیره وه نو بس بیا خو سړی چې مرګ راشي ته به ته غاړه ږدي. وی یو صاحبه وایي چې کله مونږ دې له غسل ورکولو نو وایي دغه دوران کې زما د خولې نه صرف دومره وخته چې د دې مړې زنانه په ژوند باندې د فلاني پردي سړي سره ناجایز تعلقات، نور به څه ویل چې دومره دې ویل خو په سړي دې خاورې واړولې که نه وانه وړې دي. امام مالک رحمه الله ورته فرمایي اوس شرعي مسله دا ده څوک پچا باندې دا ګوته چې پورته کي دا خوله که نه دا آوازو کې پچا چې د دې سړي د فلانې ښځې سره ناجایز تعلقات دي یا د دې ښځې د فلاني سړي سره ناجایز تعلقات دي، دا ټکی به اله کوي چې د سره په شا باندې څلور سړي ګواهان ولاړي او هغې دا دوه کسان دا ښځه او سړی په ناجایز کار لیدلي او حدیث کې راځي داسې کتلي چې داسې ګواهي به ورکوي چې موږ په خپلو سترګو لیدلې ده چې رسۍ په کوی کې وه، سلایي په رجړومه کې وه، داسې ګواهي به ورکوي. څلور سړي به نو اله به دی د خولې نه دا ګفتو باسي چې د فلاني یا د فلانۍ ناجایز تعلقاتو ګینې نشي ویلی. ورته وایي تا سره ګواهان شته؟ ته په کوم بنیاد دا خبره کې؟ وایي صاحبه ګواهان چېرته دي، خو یو ځله په لاره را روانو نو دې ښځې دغه سړي ته خندلي وو. وایي صرف په دې خبره باندې ویاو. وایي ښه ستا دا لاس به تر هغه وخته پورې د دې مړې زنانه نه خلاصېږي چې تر څو پورې تا ته شرعي سزا نه میلو شوي او د دې خبرې شرعي سزا 80 دوري دي، حد قذف ورته شریعت کې وایي. جلاد دې راوغوښتو او دغې ژوندۍ زنانه له شلاغونه او کوړې ورکول شروع کړ، 10 20 30 40 50 شپېته 80 پنځه یو کم 80 شراک چې 80 دوره ولا را خلاصه کا لاس خلاص شو.
مونږ سره داسې ولې نه کېږي مونږ هم خدا کا څوک پرېښي مونږ له هلته ساتلي او دلته هم په عذاب کې گرفتار یو خو د ځان نه خبر نه یو دلته هم خدای په عذاب کې اچولي خو د ځان نه خبر نه یو او د هغه ځای د پاره ګناه آیت کې الله فرمایي فقد احتملوا بهتانا دی په سرونو باندې بهتان بار کړي دی بهتان په سر کړي دی د محشر میدان کې چې راځي بهتان به په سری بهتان دې د پاره گزارش دا دی چې د مسلمان په حق کله خلق ورته کوي ډیر پام کوي دا ډیر لوی خطرناک ګناه ده ای آسان یو خبره درته کوم د یو سړی او د یو ښځې نکاح وشوه څه وشوه او سړی مونږ په خپله وکتو چې د دې ځای کې جومات کې مولا نکاح وتړله او جهاز ورته ولاړو جهاز ته وختو ولاړو بار ملک ته ښځې سره میلاو نه شو نه د ښځې ډولی راله بار ملک ته لاړو 10 کاله یې هلته تېر کړه او دې دوران کې اولاد وشو دا اولاد هم د ده دی دا اولاد هم د ده کتاب دی د دې اولاد په حق لم داسې نشي ویلی چې دا حرامي دی اوس پې سوچونه کوئ یا ارحم الراحمین